صاحبه په ټوله دنیا کې اوچت افغانستان دی او خدایه تا نه مننه چې زما دولت افغانستان او زما پښتو او زما شامله او زما پت افغانستان دی او میوو ته چې وګورم جنت افغانستان د غزل اول شعر دی که نه چې یار چې راته د پچو نه غرونه جوړوي یار چې راته د پچو نه غرونه جوړوي او دا راته په مینه کې خنډونه جوړوي زه د ساکینه زر ګزارې جار شم او ما غمجن له هر وختې جامونه جوړوي او دا راته په مینه کې خنډونه جوړوي او شعر دی چې ښکلی ګلونه نه کري په شرمېږي او ښکلی په کاغذ باندې ګلونه جوړوي او ماله د ښکلو ښکلا خوند راکوي او ورڅومه چې په زړه باندې داغونه جوړوي او دا راته په مینه کې خنډونه جوړوي او مکړی په اعتبار ښکلي نه اعتبار دي او د سبا وعدې نه کلونه جوړوي او دا راته په مینه کې خنډونه جوړوي زما غوندې ملنګانان پکې پراته وي او ښکلي په سترګو کې زندانونه جوړوي او دا راته په مینه کې خنډونه جوړوي زما په خیال چې سوله را روانه ده زما په خیال چې سوله را روانه ده او افغانان لګیا دي کورونه جوړوي او دا راته په مینه کې خنډونه جوړوي او شعر دی اخري شعر دی چې زړه به ورکومه او خوله به ورکومه زړه به ورکومه او خوله به ورکومه وطن چې ما باندې شعرونه جوړوي او دا راته په مینه کې خنډونه جوړوي صدر صاحب اجازت یو بل غزل ووایم د غزل نه مخکې د خاطر صاحب یو شعر او دغه شعر نه پس زما یو درې شعرونه او بیا یو غزل خاطر صاحب یې که نه چې اشنا ده پکې اوسي ای خاطره چې اشنا ده پکې اوسي ای خاطره او ټوله دره د سپېلنو ډکه او زما شعرونه دا دي که نه چې نړۍ د خیر په غونډۍ ناسته ده نړۍ د خیر په غونډۍ ناسته ده او افغانان سره جنګوي او زمونږ وړکي سپین سپېڅلي او زمونږ ځوانان سره جنګوي او بیا شعر دی کې که نه چې موږ افغانان ښه غیرتیان یو خو لږ سادهګان یو موږ افغانان ښه غیرتیان یو خو لږ سادهګان یو خلک هم په نوم د کوپر او په نوم د ایمان سره جنګوي او زمونږ وړکي سپین سپېڅلي او زمونږ ځوانان سره جنګوي او بل شعر دی کې که نه چې ما او جانان د یو بل نه مزه اخلو ما او جانان د یو بل نه مزه اخلو او غمازان سره راغونډ دي او نوکان سره جنګوي او زمونږ وړکي سپین سپېڅلي او زمونږ ځوانان سره جنګوي او نړۍ د خیر په غونډۍ ناسته ده او افغانان سره